تلویزیون ډیر خدمتمن لیدونکو سلام. د افغانستان د ملي امنیت د شورا سلاکار وایي چې د اپریل په میاشت کې به مسکو د افغانستان په اړه د خبرو لپاره د 12 هیوادونو د استازو په ګډون باندې به دا غونډه جوړوي او مسکو به کوربتوب کوي. ښاغلی حنیف اتمر ټینګار کړی دی چې دا غونډه به د افغانستان د سولې خبرو اترو په ارتباط وي، اما په دې غونډه کې د طالبانو ګډون ډیر مطرح نه ده. دی وایي چې دغه غونډه د دوو د دولتونو ترمنځ د خبرو اترو بحث ده او که طالبان پکې ګډون ونه کړي هم مطرح نه ده. خو بله خوا بیا د روسیې خبري اژانس ایټرټاس د ښاغلي اتمر په حواله باندې لیکلي دي چې کابل په عمومي ډول په مسکو کې په دې کنفرانس کې د وسله والو طالبانو د استازو په ګډون سره له بحث سره موافق ده. یعنی داسې اړیکې مسکو له طالبانو سره هم ټینګې کړي چې ممکن په دغه غونډه کې ګډون وکړي. د سیمې هیوادونه او ځینې نړیوال هیوادونه دي چې په دغه غونډه کې به ګډون کوي. د امریکې د ګډون بحث هم مطرح شوی ده او دا غوښتنه هم شوې ده، خو تر اوسه پورې د امریکې متحده ایالاتو په دغه بحث کې ګډون نه ده مطرح کړی. موږ په نننی بحث کې د مسکو په تشویشونو او د مسکو ښکېلتیا د افغانستان په خبرو کې او په مثبت او منفي تاثیراتو باندې خبرې کوو. دا چې څومره به دغه غونډه نتیجه ورکړي د افغانستان د سولې لپاره، په دې باندې به خبرې وکړو. زما سره په بحث کې ډېر قدرمن میلمه ښاغلی ډاکټر صاحب عبدالباقي امین د ستراتیژیک او سیمه ییزو مطالعاتو د مرکز رئیس راسره بحث کوي. مهمه ډېر ښه باسه ډاکټر صاحب، خیرغه تاسو خوشحاله یم. سلامت اوسئ. تاسو دغه غونډه څنګه ښکاري؟ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين. ستاسي و ستاسي محترم لدين كوتا خبر الاحترامات و لاندي كوم دي افغانستان دي مشكل دي بحث كولو خو دا يو ضرورت هم لي و خام خواب اغا فايدة منوي. خو دي صلح دي قضية پا هكلا زماب فكر باندي دي دولتونو خبر دا به ډېرې اغېزناکې نه وي. د افغانستان په قضیه کې اساس د تفاهم زما په نظر باید د داخلي تفاهمي اساس باید جوړ کړي. د افغانانو ترمنځ تفاهم باید اساس جوړ کړي چې هغه منطقوي او بین المللي همکاریو او بستر ته ضرورت لري. خو عموما د دولتونو بحث به په دې اساس کې د فشار واردولو بحث وي چې هغه هم د کومکونو قطع کول، هغه هم د طالبانو باندې داسې فشارونه رامنځته کول تو هغه سولې ته غاړه کېږدي. زه په دې نظر یم چې طالبان ذهنیت داسې دی چې دا فشارونه موږ ته کاران نه دي. نو تاسو فکر کوئ چې افغان حکومت هم همدغه دریز لري چې په یو ډول باندې طالب باندې فشار راوستل شي؟ بله، زه خو خپل عموما د افغانستان حکومت هلې ځلې تر اوسه پورې په همدې باندې دي. کوم کنفرانس په سعودي عربستان کې دی علما او په نظر کې دی اپریل میاشت کې کېدی شي او عدد اس وشي مارچ میاشت کې وي چې هغوی نه داسې فتوا صادره شي چې په افغانستان کې جنگ نادرست دی. زه فکر کوم دم یو دیو فشار طریقه کار دی او دا چې دولتونه هلته ټول شي او هغه پاکستان نه وغواړي، هغه د نورو نه هم وغواړي چې تاسو په طالبان باندې فشار راوړی ته څو هغه جنگ په افغانستان کې بند کړي او یا هم قطر نه دا غوښتل شي چې هغه دفتر هلته بند شي. طالبان دی ټول خبرو ته دښمنانه نظر باندې ګوري او دا وایي چې دا زموږ د تضعیف لپاره او دا د جنگ وسایل دي. نو دا په رول باندې مشکل نه حل کوي. زه خو وایم چې بحث خو په دې سکه به مفید وي، ځکه خو بحث تمرکز به په دې وي چې په افغانستان کې جنگ دی او دا جنگ مضر دی د افغانانو لپاره او دا جنگ مضر دی د منطقې لپاره او بین المللي سطح. په دې انداز خدا د دې قناعت جوړیدل دا یو مفید کار دی، خو لار د صلح لپاره دانه ده. د صلح لپاره لار زما فکر باندې نو بغنه وړاندې څومره به د فشار عملی د مسکو اړیکو ته او د مسکو تشویشونه چې په دې ارتباط باندې لري، د پاکستان مسائل او د ایران تشویشونه خپل به دې سیمه کې اغه بحث چې د امریکایانو په شتون کې رامنځته کیږي، دا هم څه دي چې یعنی تاسو فکر کوئ چې دا هیوادونه به د افغانستان په غوښتنه باندې دغه فشار وارد کړي؟ زه فکر کوم چې دلته خو په یو انداز کې د اغه ملکونو چې کوم چې د امریکایانو د محاصره په پلان کې دي، د اغوی ذاتی یو غوښتنه هم ده. مثلا روسیه
سابق وقت که خو یدی امریکا یک تازی په دنیا کې منلی و خو په اواخرو کې روسیا اوس بیا غدی سال لسو پینزه لسو کلونو نمخته خوبونه بیا وینی او وایی چی رول ادا کری او در رول افغانستان دی نفوس صاحب ولی چی دلتا در رول باید اضافه تر ادا شی او امدرنگ اغوی غوالی چی هاگ پلانونه چی دی امریکی یا هم دی غرب دی طرف دی چی روسیا او چین او پاکستان او ایران ده باید محاصره شی، ده باید احاطه شی، ده باید خصوصا دی چین او دی روسیه دی پارا محدودیتون هم مزاحمتون دلت جور شی سو اغا پا بلمنالی سطح بانده دی مسابقه نه دی توانمندهی کم اکلی بنان دوی دوتا متوجه دی بنان دوی غاری چی افغانستان یا حقا دروازه ده چی دی لاره ده غتلور ملکونه ت تهدید لاندی دی یا هم دی امریکی پلان که دستی ده او دلتا یو نوع قطب جوری گیش مثلا دلتا هند دی و افغانستان دی و دی امریکی پلان پا دی جایی که دی افغانستان دی جنگ میدان دی پارا دی نروسان و خسر خدا تشویش رو چی داعش و دست پروژه ده چی دی اهداف و دی پارا کار کوی نو پا هم دی جایی که تفسیری گی دی روسی رول چی اغا یو دی طالبان سر تماس هم پا هم دی جایی که تفسیری گی چی ترنگ دست حلقه جوره کری چی داغ پلان شند کری و اخبال حدود تو انداز بوری امن کری دی بل خوانه ده هم تفسیر دهیشی چی دی افغان حکومت سر ترنگ دست روابط جور کریشی چی اغا دی هم دی پلان پا اغی کیوی اگر چی دلتا دی امریکانو تأثیر زیاد دی او ده یو وزینه احساس دی چی چون دی افغان حکومت بانده دی روسی اغا اعتماد چی وطوانه دهیشی استراتیجیک و اهداف سر همخانی ولری اغا اعتماد دی روسی دلتا نشتا نو بنا ان اغا پا نور و حلقاتو بانده هم فکر کوی چی وطوانه دهیشی اغا خپل استراتیجیک خواه و سر و همخانه سیاست بانده لار شی او دی بل خوانه ده هم درست تفسیر دهیشی چی دی روسیه او دی چین او دی پاکستان او دی ایران دی دوی ترمند تفاهم منطقه که همه هنگی زیادی چی سو دی امریکی دی پلان مقابله که ودریگی زخ خپل داغ شان پا دی امریکی دا فشار عملی نده ممکن به طالبان من داغ فشار وارد نشی زکا روسیه خپل مجبوریتون لری دلتا داعش پروژه پا خپل زای بند پاته دا و اغدی امریکا دی معصره بحث شتا از مطرح که دا هم پا خپل زای دا نو دا فشار عملی نده یعنی عملی سما پا نظر بانده خو روسیه رول ادا کولش روسیه نن رو دی طالبان سره روابط لری روسیه مثبت رول ادا کولش خدا مثبت رول دی فشار په انداز کنه دا مثبت رول په دې انداز کې چې هغه داسې تسهیلات جوړ شي د افغان حکومت سره روابط او د طالبان سره روابط چې یو داسې جهت د منګړي او د مذاکراتو د پاره سرپوخ جوړ شي چې هغه با اعتماد وي د ټولو اطرافو د پاره زما فکر دا باید افغاني جهت د ځینې نور جهتونو سره چې عموما دولتونه په دې کې نه وي خو زه وایم چې داسې یو بستر جوړېدای شي روسیه په دې کې رول لوبولی شي خو دا رول په دې انداز کې زما فکر باندې نه وي ځکه یو تعداد نن ورځ د روسی د خبرو کې هم د شول شي چې روسیا د افغانستان د صلح د پار ملتزم او متحد ده او تلاش کوي د یو شرایط مطابق کوم چې افغان حکومت ای او د طالبان سره مړی کې په همدغه محوریت باندې راڅرخیږي چې هغه صلح ته وحاسي او د روسیا خبرې ده زه وایم چې دا خو لک ډیپلوماټیک خبره ده د تنه د صلح ته ول نه دي بلکې الته نور تشویشونه چې روس لري د هغه هم د اثر مخه خود چون د افغان حکومت سره کومه ډیپلوماټیک خبره کوي نو هغه په دې انداز کې کوي خو اما کوم شی چې زه وینم اغا شاید چی آیا دی افغان حکومت دی صلح دی مذاکرات و رهبر په هیست ده آیا یو ملی گوشتنه ده چی او کده دی صلح پیسه که یو مانعه ده زخپلا په دی من نقطه بانده اصرار دی صلح پیسه که یو ممانعت زما فکر رامنته کیگی زکه افغان حکومت نن رو چی هر خیل و بولو اغا پا دی جنگ یو طرف ده طالبان دی جنگ بل طرف ده نبینه ان که دی جنگ دی یو طرف که دی مذاکرات و رهبری وجود ولري بل طرف تسليمي دوت غالي خو زما فکر دا دي مشکل حل نه دي مشکل حل خو په امدي کې پروت وو چې د 15 کال هم په امدي عنوان لاندې جنگ است ادامه پیدا کړه دلته په کار ده چې یو بل ټوکر پیدا شي او هغه دریم ګړې جهتوي او هغه د افغان ملت ته متعهد وي خو هغه د افغان حکومت او د افغان د مختلفو روس دغه رول لوبولی شي روس دغه دریم ګړې رول لوبولی شي زما فکر د اسانتیا او پیسه کې رول لوبولی شي روس هم لوبولی شي خو بیا په دې شکل باندې چې په افغان حکومت باندې اعتماد وکړي یعنی اوس د اعتماد فضا ډېره ګډه وړه ده ډېره ګډه وړه خو روس هم زما فکر د کار کولی شي چین هم د کار کولی شي خو پاکستان د کار نشي کولی
ایران دکار نشی که ولی زکه چی دلتا دی طالبان یو دکه و روابطش تری چی اغا مثبت کدیشی خود زه خپل پدی نظریم چی مو ولی دولتون منزگلی که و افغان حکومت دی یو ابتکار وکی اغا دا چی دی افغانانو دی دلی ندی دست دی سولی آل شورا دم دا رول نشی لوبا ولی یو تعداد نور چی اغا دی پانتونو دین استادان اهل فکر وی یو دل دیده چی جوله که چی طالبان تا لند کسانم پکی وی او افغان حکومت تا هم لند کسان پکی وی خودی دوی دی نظرانو منعکس کننده نوی خو اغا وی چی قابل دی اعتمادی ورته تو توپ دو پروسه که داسی دی تفکر جای را پیدا شی چی اغا موانه هم تشخیص کی گی اغا موانه و دی پارا بیالار تارم جولی کی او بیا داسی انگیزه پکی وی چی اغا پسو گردی اغا دروازو تا هم و داری گی طالب او اغا دی بینمالی فشار چی پر طول افغان حکومت هم یو دی اغا اطراف رو میشیمو داسی بینمالی فشار ایجاد شی چی اغا دی صلح که تعهدات من تا پکی راجی دی اغیر پار ملتزم شی پا طالبان بانده هم دست دی فشار نقطه را پیدا شی خود نقطه دی فشار باید دی دست درمزگری دی اطراف دی طرف را شی چی اغا دی جنگ دی وسیلو پا اساس بانده قلمداد نشی بلکه اغا دی صلح او دی افغانستان آینده تا دی تعهد پا نتیجه که قلمداد شی بله دقیقا دی قضیه تا بیا زین خلق لبل ارخ نگوری تاست دی قضیه یو ورخ تشریه که چی اغا مسائل و مشکلات مویله قضیه بل ارخ داده چی پیوڑاول سر مسکو تشویش لری دلتا دی داعش فعالیت دیر جدی دا دلتا دی امریکا پالیسیانی چکمی روانی دلدین تشویش لری نو پیوڑاول بند ارتیا هم دیتا لری چی باید پا پاکستان که سول رایشی زکا دی افغانستان دی سول دی روستول پر دا حسی که چون دا ارتیا محسوسی واقعا مسکو ارتیا لری دی افغانستان سول تر دقیقا مسکو دی تضروت لری چی پا افغانستان که ثبات وی زکا که دلتا ثبات وی او دلتا یو دست معتدل حکومت وی چی اغانا همسایگان احساس دی خطر و نکری دی زانه دوی پزید باندې عملیات تنظیم نشی دا دی منطقی ضرورت دی زی داشه خواهیم چی نه تنها دی منطقی دی روسیه ضرورت دی دی پاکستان ضرورت دی دی ایران ضرورت دی دی طول و سیم هوادون ضرورت دی زی خواهیم چی دی کنفرانس که دی شی وخی گنه داوی چی دا قناعت کاملا لوار شی چی دی زای که سول اروستل یو ضرورت دی منطقی دی یو ضرورت دی دنیا دی مخی دی نه چی دا دی افغانان یو کلک ضرورت دی دی انداز که بحث خود ما فکر ذهنیت جوړولو حتی دی امریکا په سیاست گذاران باندیم چې هغه په افغانستان کې د سولې د پاره درست هغه وکړي ځکه چې اوس اتهامات زیات په امریکا باندې دي چې مثلا طالبان هم داسې وایي ځینې نور حلقات هم داسې وایي چې امریکا اصلا په افغانستان کې سولې نه غواړي بلکې په افغانستان کې د سولې مدیریت غواړي زه فکر کوم چې هغه سیاست جوړونکي د امریکا د دې مجلس په نتیجه کې دا قناعت نور هم ترسیخ شي چې دلته جنگ د چاپ نه فنه دی دی چاپ نه فنه دی بنان د افغانانو جسدون هم چې دلته مرید دی بل چا ګټه خونه رسیږي که اگر چې زره ریزاد افغانان ته مخه پدی پدی غونډه کوم د سیمه هیوادونو ډیر فوکس او تمرکز د سیمه په هیوادونو ده ممکن ډیر د سیمه هیوادونو یان تاسو چې دا پبلیک په مقابل کې فشار کې دی شي امریکا به دې ته راځي کې لا استراتیژیکو پلانونه چې په سیمه کې لري لغنه ممانعت وکړي کلک کې دی شي زمو فکر مونږ دلته د سیمه هیوادونو مثلا هند دی چې هند د قناعت جوړ شي چې په سیمه کې د جنگ لپاره تلاش ونه کړي د پاکستان قناعت جوړ شي چې دا غرنګ یو بل ته د سیسه جوړول نه شي دا سیاست د هیڅ په نفع نه دی نه د پاکستان په نفع نه دی نه د افغانستان د ایران د قناعت جوړ شي چې په افغانستان کې د صلح لپاره مثبت زما فکر د ټول ملکونه چې او د دې خواسره امریکایان هم دغه ملکونه په عین زمان کې د ورسا او د ناتو بحث هم پیوړول محسوس ده په دې کې اگر شي د ورسا له خانه د غیر مستقیم د ظاهره کې داسې ښکاري اما عملا دلته ناتو شتون لري هند او پاکستان له ناتو سره خبرې اړیکې لري ایران بیا له ورسا او منځنۍ اسیا هیوادونو یعنی یو تقابل حالت ده څنګه د حالت تاسو ممکن ګڼئ او دا حالت کاملا خراب درفته تلون گری خوزه یو شی چی وای ما چی افغان حکومت ده موږ افغانان ته پکار داده چې خپل مځکه دی جنگ میدان نکرو دی منطقوي حساسیتونو او رقابتونو دی پاره دغه ځای دی تصفیه جوړ نکو په افغان ډیپلوماسۍ کې زما په نظر دومره توانمندی باید را پیدا شي چې هغه دی متناقض سیاستونو او رقابتونو نه مثبته ګټه واخلي نه دا چې ځان پکې میدان نه هڅه خوشو ده دی ملي حکومت په وخت هڅه شوی ده یعنی نتیجه څه بل زه په دې نظر یم چې افغان حکومت په ځای دی چې پاکستان او د هند رقابتونو مثبت استفاده وکړي
اغه جنگونه افغانستان تراکش کړي زه خو په دې کې د افغان ډیپلوماسي کاملا ناکامه بولم چې موږ د هند او د همدارنګه موږ د امریکای او د روسي ترمنځ د رقابتونو نه باید دلته مثبت ګټه واخلو په بین المللي اغه کې د یو لوی مبدا دا چې د بین المللي رقابتونو نه ملکونه څنګه مثبت ګټه اخیستای شي افغان حکومت باید دغه هڅه وکړي او ځان خپل ځان د جنگ میدان نکړي زه حالت چمتو یو ملي حکومت حالت چمتو ده مو بهرنی ډیپلوماسي د سګه د حالت ته چمتو ده زه خو په دې نظر يم چې لخت ضعف شته دی مو د ډیپلوماسي په سر کې چې څوک شته زه فکر کوم چې دغه درنګه لوی ډیپلوماسي توانمند دی په دې انداز کې نه لري زه خو خپل د هغه نظر سره کاملا يم چې مو ډیپلوماسي په ظرفیت کې ډیر مشکل لري او دا په دې انداز کې شته لخت خو مو ته یو انداز پوری لابي هم لرو د مختلفو ملکونو په نفع باندې چې هغه هم لخت د ته هڅول یو د موږ سیاست د تعامل چې په افغانستان کې افغانستان د جنگ میدان کړو د مختلفو رقابتونو لپاره زما په نظر باندې خو د افغان حکومت لپاره او د افغانانو لپاره منه هیڅ مجموع په کار ده چې موږ خپل ملک د رقابتونو د تصفیه د میدان نه او خواته کړو او موږ مثبت ګټه واخلو او نه شو چې د خپل همسایګانو سره مثبت روابط ایجاد کړو او دا مثبت روابط د خپل ملک د بناو د صلح لپاره وکړو صحیح در څه بیا بحث دام ده چې په دې کې د پاکستان رول نشو موږ حسب کولای پاکستان خپل ځای باندې خپل رول لري د طالبانو په تنځایونه هلته طالبانو وسیدل او د تجهیز او تمویل د تر ډیره بریده پورې تړل د پاکستان پورې مسکو څومره په طالب باندې نفوس لري څومره به د بحث مسکو مطرح کړلی شي یا به څومره طالب دغه بحث ته د مسکو غوښ کیږدي دغه فشار راوستی شي د نفوس شته د مسکو په طالب باندې طالب خو تو یو انداز پوری کوم خبره چې کوي وای چې زه سولې ته تیار یم سولې خبرو ته تیار یم خو وای چې زموږ اختیار د پاکستان لاس کې نه دی طالب د خبره کوي بله ولای او همدغه شی ثابت هم ده شول چې پاکستان تو زیات انداز پوری غوښتل چې خپل نفوذ په طالبان باندې اعمال کې امونه شو افغانستان کې مونږ شو بل اخر دی بند دروازو سره پاکستان مخ شو چې دی اغه نتیجه د طالبانو دی اغه د پاکستان دغه فشارونو نتیجه د طالبانو دغه روابط و چې د چین سره جوړ کړ د ایران سره جوړ کړ او د روسي سره جوړ کړ زه په دې نظر يم چې طالبانو ته زیات انداز پوری نن ورځ توانندل دي په دې باندې چې ځان د هغه روابط د محاصره نه وساتي او یا هغه نفوذ چې دوی د خواست سره برابر نه وي هغه نفوذ په ور باندې اعمال نشي زه په دې نظر يم چې موږ نو د روابط سره ټینګ دي له مسکو سره طالب څومره اړیکه لري د مشترک منافع په انداز کې ده دا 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 دي دي زيات نفوس اغندي البته لخت اغتا شوشه پاکستان سره پرتلکو نه دي پاکستان نفوس زیات و په طالبان ته کدي طالبان ضرورت پاکستان ته زیات وو سره د شبه اعتمادین پکې زیات و یعنی به اعتمادی د پاکستان او د طالب ترمن د اغه نقطې نه شروع د کوم چې کله چې پاکستانیان او د امریکا سره د طالب په ضد باندې همکاري وکړه د اغه ځینې طالبان د شوی چې پاکستان هیڅ وخت زموږ دوست نه دی د زموږ ټول قیادتونو دی خلکو د موږ په وایلې نو بنا د منتها ضرورت د طالب زیات وو د ضرورت د امریکایان د راتګ نه وروسته زښت زیات شو چې کله چې نور ټول ملکونه د امریکا سره همکاري کوله دوی ته هیڅ ځای نه و تنه پاکستان او پاتې وو نو بنا دوی د یوې خونه پوی دل چې د پاکستان حکومت دوی سره غدر کړای خو د بل خونه کلک ضرورت وو د دوی زکه ته چې الته پټ شي الته خپل پلان نه جوړ کړي جوړ کی بیا د پاکستان متقابل ضرورت پدې کې و چې دلته د هند نفوذ وو نو دوی طالب ته ضرورت لري یو د وسیله پایس باندې چې دوی وته نه شي دوی حرکت څنګه چې اوس مسکو یو ډول باندې وسیله په توګه باندې کوي خو د مسکو او د طالب ترمنځ هم متبادل است د طالب خودی هغه پاکستان محاصره را وتلی او غټ مطلب و چې روزی بنان دي دوهم مصلحت په دې کې و چې هغه د سیمه منطقي د سیمه هوادونو ته دا اطمینان ورکړي چې موږ د تاسو د پاره خطر نه یو موږ یو افغاني پروسه ده د طالب پروسه چې د افغانستان په حدودو کې مو د یو مخالفت لرو چې د امریکایانو سره مخالفت لرو یا د نظام سره مخالفت لرو دا به د افغانستان په حدودو کې حل کیږي مو د همسایګانو د لپاره خطر نه یو طالب د دې کوشش وکړي چې تلال روسیه تلال خود د روسیه منفعت بده کې ته روسیه خود دایش پروسه کاملا د ځان په خلاف باندې بولی نو بنا طالب چې هم قوی دی تزیات انداز پوری زیات انداز پوری د تشویشونه هم د روسیه سره وو
چې افغان حکومت هم د داعش پر رامنځته کې لاس لري او کوم شان چې رابرسیره شو د مطرحم خلزي مثلا مختلف اطراف او حتی کارتونه خود شان او خود دین شواهد د داتې و چې افغان حکومت په دې پروسی پر رامنځته کې دوه کې دشي لاس درلود نو بنا ان د روسي مسلحت دي کې و چې دوی ک افغان حکومت باندې هغه اعتماد نشي کړی یا په دین او اطراف باندې شکونه وو نو د طالب سره خودی کړی شي چې د داعش د پروسی خلاف باندې لاس سره داسې هماهنګي وو کې حتی تقویت یې کړي چې تو خپل طالب خپل ځایونه د داعش لپاره پرېنږدي او طالب په همدې قوت کې په همدې شکل سره پاتې شي ځکه د دوی سره احساس لدی چې طالب ضرر دوی ته نشته نه دلته داسې مشترک نقاط شته دي چې هغه مشترک نقاط روسیه او طالب سره لنډ کړي. بله او دا مسایل د افغانستان قسم د سول د جګړې لپاره یو لامل شوی دا خو د سول لپاره هم یو اساسي لامل کېدای شي نو په کار دا هماغه بحث چې تاسو مطرح کړل چې له فعال ډیپلوماسۍ نه باید ګټه واخیستل شي. ډاکټر صاحب د طالبانو نه ګډون په دې غونډه کې اوس اتمر صاحب وایي که طالبان ګډون مو کې دا مخته مطرح نه ده نتیجه بخش ده که خپل طالب هلته په دې غونډه ګډون ونه لري او یا ګډون به وکړي د دې ګډون چانس یې څومره ده؟ څه په دې نظر یم چې حتی د طالب ګډون دغه مجلس په دې شکل سره نه دی چې طالب د ګډون دپاره هلته پکې هغه وي ځکه طالب ګډون په څه انداز کې چې هغوی خپل نظر هلته ووایي چې موږ د سولې په ایسه کې شرایط څنګه دي ځکه دا بحث به عموما په دې شکل سره مخته دي چې څرنګه د منطقي هیوادونو لکه چې د ولسمشر هغه ده چې منطقوي اجماع د دې ځای د امنیت په هکله رامنځته شي دا منطقوي اجماع خو د قناعت په انداز کې به رامنځته شي خو دا منطقوي اجماع د سولې د راتګ په ایسه کې څنګه شي یا افغان حکومت نظر داده چې فشارونه ایجاد شي د ملکونه یو بل ته لاس ورکړي او طالب باید سوله ومني د افغانستان د حکومت په شرایطو باید ومني خو زه فکر کوم چې د دې بحث د سبک او د غږ خوابې په دې شکل سره وي بنان په دې کې د طالب ځای زیاد نشته غیر دې نه که روسیه د دې تلاش وکړي چې طالب ته په دې انداز کې ځای ورکړي چې طالب خپل نظر د افغانستان د مسایلو په کې زموږ کده نظر په دې انداز کې ورکړي چې پس کدی شي پس دی مجلس په متن کې طالب واقع نشي شوی خو کدی شي طالب ته کدا اجازه ورکړي چې فکر کوم ډیر به مفید وي ډیر به مفید وي چې طالبان راشي او دی افغانستان کې دی آینده په حق خپل پروسه چې څنګه سوله کدی شي هغه وایي زه فکر کوم کدا په دې انداز طالب خدا بس کړی دا طالب خدا بس کړی دا څه ویلی طالب مستقیمه نو کی طالب مستقیمه نو کی او دا به مفید واقع شي مفید به واقع پدې شي چې افغان حکومت بم هغه خبري ووري او نور د منطقي خلک بم خبره ووري د دې لپاره به زمينه جوړه شي چې څنګه توانېدای شي د سولې پروسه اصل مختلفه شي زه خو خپل په دې نظر یم چې دغه شیان خو مفید دي خو د افغان حکومت نه غوښتنه داده چې د فشار د وسایلو نه اخو راشي البته فشارم او فشار د قناعت په انداز کې چې موږ ټول افغانان یو او دغه افغان وژنه دا د موږ په ضرر ده د دې ملک ویرانول د ټولو په ضرر دي موږ ټول افغانان باید د دې ملک د آینده په اکل عاقلانه تفکر وکړو او د پردیو او دا بس مهم ده چې یو څه باید تیرم شي د افغان حکومت ته طالب هم تیر شي موږ په دې ملک باید د آبرومند ژوند لپاره او د خپل اطفال او خلکو یعنی افغانان بین افغاني خبرې ځکه نتیجه ورکوي ځکه له هیڅ سره چې کوم نتیجه ورکړه دا خبرې ډېر کامیاب ویل طالب سره هم داسې نتیجه ورکولی شي اما دې بحث د بهرنۍ اړخ بیا ډېر قوي ده او ډېر خلک دي چې په دې مسله کې لازم کې دلته د امریکا رول په دې غونډه کې چې په اپریل کی جوړی مسکو کې څومره مهم غنه یا آی غډون په کې و کې امریکا او د امریکا شتون نالته ضرور راوړین دا وکنه زه فکر کوم چې د امریکا وجود بده کې ضرور دی او امریکا مهم دی په افغانستان کې البته دلته عسكر دی او هغه دلته د افغان حکومت ته زیاتې پیسې ورکوي او د امریکا وجود خو ډیر مهم دی د امریکا دی وجود سره دا مهم دی چې موږ د امریکا سیاست په درست انداز کې پوښو چې هغه دلته صادقانه صلح د لپاره کومک شي او په دې ملک کې داسې وایي چې په دې ملک کې جنگ مدیریت نکړي زه فکر کوم چې سیاستمدارانو ته د خبر پکار ده او بل دې مجلس نه کې داسې دین شان راوځي چې هغه سیاست جوړونکي هم تیو انداز پورې قانې کې کوم چې د واشنگتن په سیاست باندې مؤثر دي بحثي مراکز دي تحقیقاتي مراکز دي یا نور سنا کې نور هغه قوي شخصیتونه زه فکر کوم چې د هغوی قناعت جوړېدل په دې باندې چې په افغانستان کې جنگ د امریکا په نفع نه دی دغه قناعت باید جوړ شي ترڅو د امریکا سیاستونه د جنگ په طرف دلته نه بلکې
مسألة دي سولي ودي صبات أو دي استقرار بالطرف بان دي ولاد شي زي فكر كون تي دغا إجماع بدي بنملي ساتة راجولة شي چي پا افغانستان كي جنگ بايد ختم کرو أو دا جنگ ندان تي چي مو توك ملك ديو پا نتيجة كي ختم کرو بلکه دي جوانده يو دي تفاهم پا نتيجة كي بايد جنگ ختم شي سلامت دير من كورو لندر سب چو باس كي باسي سلامت قدر من ولدون كستاسو الملتيا منانا كو بحث مو پا اتا ورسي تربية مالا ملش